زما قلم په ما غوسه دی وایي قلم په ما بیرونه لیکي وایي قلم په ما بیرونه لیکي هر مهال نوي ماتمونه لیکي کله مې بوځي د یتیم کوډۍ ته کله مې بوځي د یتیم کوډۍ ته تکړې ژړا په ما غمونه لیکي کله ولاړ یې د شهید قبر ته د بورې مور سوي آهونه لیکي او په جنازو او په راو باندې ته د ناتو وحشي بریدونه لیکي او چې د واده خواړه خیرات شول پسې چې د واده خواړه خیرات شول پسې د ناوې زوم غوڅ اندامونه لیکي او که بدخشان او پکتیکا ته لاړ شي ککړ په وینو مورچلونه لیکي کله فاریاب کې سور اختر په وینو کله د خوست په غم شعرونه لیکي کله چې څو لسیزې شاته لاړ شي کله چې څو لسیزې شاته لاړ شي نو د تاریخ ترخه یادونه لیکي چې پاشل په زده کوونکو نجونو چې پاشل په زده کوونکو نجونو د اخوانیانو تیزابونه لیکي کله کابل کې فرخنده چې سوځي کله کابل کې فرخنده چې سوځي د لنډغر زوزار ظلمونه لیکي کله ونګلر کونړ ته هم لاړ شي کله ونګلر کونړ ته هم لاړ شي ښکلا یې نسته یې دردونه لیکي نه یې ګودر ګورې نه یې ګودر نه یې ګورګورې نه مکخ یادوي د انجینر صاحب ګورګور په خاطر مې دا ګورګورې پکې راوستې دي نه یې ګورګورې نه مکخ یادوي د شنو نه یې ګورګورې نه مکخ یادوي د شنو نخترو غوڅ سرونه لیکي په ګودر سور سالو یې په ګودر سور سالو دې ونستایه په ګودر سور سالو دې ونستایه خو تل یې سوي چنارونه لیکي او د سرکانو مازیګری د هیر شو د سرکانو مازیګری د هیر شو خو د کیرالې ناتارونه لیکي سرکانو مازیګری وایي د سرکانو هسې نوم یادېږي او مازیګری نه د څوکۍ هسې نوم یادېږي مازیګری د سرکانو مزه کوي نه نو په دې خاطر د سرکانو مازیګری ډېر مشهور دی د سرکانو مازیګری د هیر شو خو د کیرالې ناتارونه لیکي او د کیرالې ناتار هم ټولو ته مفهوم دی د لونګین په لړ هېڅ ونښتې د لونګین په لړ هېڅ ونښتې ککړ په وینو چارګلونه لیکي د لونګین په لړ راخېږه په اوږۍ شپږه د چارګل ورسېدې نه دا د دې ارتباط دی سر دې کېنښود د اوږۍ د پاسه سر دې کېنښود د اوږۍ د پاسه هسې په خیال کې انځورونه لیکي او هېڅ د شتمنو خرمستي نه ستایي هېڅ د شتمنو خرمستي نه ستایي قلم وایي بره تل د بېوزلو فریادونه لیکي وایي قلم له ساندو ستړی شومه وایي قلم له ساندو ستړی شومه په ما به کله خوښ جشنونه لیکي او له تا نه ځمه درباري شاعر ته له تا نه ځمه درباري شاعر ته هغه خرمست ته چې عیشونه لیکي هغه چې درد نه لري غم نه لري هغه چې درد نه لري غم نه لري تل په نڅاوي آهنګونه لیکي او نه له دفتر مخکې سینګارتون ته چې ځي له دفتر مخکې سینګارتون ته چې ځي داسې واکمن ته سینګارونه لیکي او شونډې زموږ له وینو رنګ واخلي بیا دا شاعري صفتونه لیکي یتیمان وږي نیم نهر ګرځېږي دی د واکمنو فیشنونه لیکي او لمیو ډک جام یې پر سر واوړي د لمیو ډک جام چې په سر واړوي بیا د سرپو شونډو خوندونه لیکي په مرمري ورنوي سر یې خیوي په مرمري ورنوي سر یې خیوي د بخملي غېږې خوبونه لیکي نو زه که قلم یم قلم بیا وایي زه که قلم یم هم خوښي غواړم ځکه قلم یم هم خوښي غواړم
له غم بیزاره یم ښادي غواړم او ته ساقي نه لرې او جام نه لرې ته ساقي نه لرې او جام نه لرې زه له جامونو سره ساقي غواړم له ساندو ستړی یم له ویرو ستړی له ساندو ستړی یم له ویره ستړی زه هم نڅاوې او مستي غواړم او نور به ستاینه د ټولواک کومه ځکه شهرت د فردوسي غواړم او له خوارېکښ ته خوارېکښ د خپل ولس غم کوه زه د صنم د غېږ ګرمي غواړم